هماته ب یو خدای اوربند د اورکم دغه بحثونه دي اصلي بحث دی هغه دغه د جمهوریت او د امارت ترمنز توافق تر رسیدل دي دا ډېر ستر بحث دی وز دا کوم هيئت چې دی خوانه تل ده او کوم هيئت چې طالبانو ټاکلې آیا دغه ولټیا او امکان شته دی چې د راتلونکي نظام او جوړښت او د اسلامي جمهوریت او امارت ترمنز شتي پاره د دا پریکړه وکولی شي او کنا ځنه خلک فکر کوي چې اغا باید یو بل ستر جوړخ لکه لویا جرګه یا دغه څه چې مثلا دغه یو جرګه چې طالبان پکې ګډون لري او د دې خواته نظام پراخ استازیتوب پکې وي اغه وکي او هغه د پاره د موقت انتظام دغه څه وشي چې یو بل سرپرست حکومت یو بل دی راشي نو اوس د مذاکراتو هدف باید څه وي د راتلونکي نظام بڼه ټاکل او که نه د هغې رقم جوړښت ته د رسېدو دپاره د یو موقت انتظام کول زه خو هم د طالبانو اوس ستر مسؤلیت همدغه دی چې طالبان د سولې قیمت او بدله درکړه پس د امریکایانو نه د سولې لویه بدله او د دغو افغانانو لاسته راوړنه به دا وي چې په افغانستان کې داسې یو نظام چې هغه موږ ملت شمول بولو اسلامي وي او ټول خواوې په دې کې راجمع شي دا وخته ضرورت لري او په دې کې به علما حقوقدانان پوهان په څنګ هغه کسان چې د دغو خوا د دو جهت نمایندګي وکړه او په دو جهت کې هغه متفقون علیه افراد وي اول دغه خلک چې اوس د دې خوانه تللي دي آیا د دې سره دا صلاحیت شته دی چې هغه د ملک په لویو قضایو باندې لکه د هغه د نظام خبره ده تصمیم ونیسي د ارګ د خوانه خو داسې ویل کیږي چې دا خلک به ځي بیا به بیرته موږ ته اول راوړي خو دلته مرجع معلومه نه ده آیا د دې مرجع چې دی ورته اول راوړي د مصالحې عالي ملي شورا ده د هغو مشر دی او یا د ارګ خپله دغه صلاحیت خپله د رئیس جمهور سره دی رئیس جمهور هم په یوه شکل د اشکال د دې نه ځان ایستلی په قانوني لحاظ د سولې وزارت یې جوړ کړی دی دلته یوه ګډه وړه فضا ده د افغانستان د اوسنی موقف د سیاسونو پاشل شوی حالت او د یوې ملي اجماع نشتون یا د داسې یو مرجع نشتون چې هغه دلته د دې قضیې په جهت کې تصمیم صلاحیت ولري او تنفیذ وکړی شي تنفیذ د صلاحیت تنفیذ د صلاحیت وکړی شي دا وجود نه لري او که موږ و دغه مسالې ته داسې په عادي توګه ګورو د پمپیو په خبرو کې ګوره دا غټه اشاره وه چې موږ د افغانستان په قضیه کې د افغانانو حق دی او د افغانانو هم چې یوه خوا د دې لپاره قرباني ورکړې ده د جمهوریت کوم په شکل د مثال موږ وایو چې اوس دغو جمهوریت په دغو 1900 کالو کې یوه ملي پروژه تپسیپات د ژورنالیستانو د مشر او زه هم د دغو د افغانستان د تبعید او کابل د حوزې اوسېدونکی د یوې ملي پروژې هغه موږ مثال لرو چې په دغه 1900 کالو کې موږ یوه ملي پروژه هغه کړې ده آیا زما وزیر دفاع د پرونه رانیولې تر ننه پورې د دې ځواب که د دغه میز په سر دغه خبره کېښودل شي ګوره دغه هغه اساسي فکتورونه دي چې په بحث کېدای شي د اتمې فرقې ځمکه څه شوله ځواک صاحب د تا نه تپوس کوم آیا احمد محمود وړې ده وزیر دفاع خو حداقل دغه ملت ته دغه اواز اوچتولی شوی چې دا د ملت د ملکیت د هغه د دولت ملکیت یا احمد و محمود غصب کړی دی نه راکوي او یا داسې یوه مرجع وایي چې دغه ځمکه اوس دغو خلکو ته توضیح شوې ده د دو ملت خلک دي ایجاب یې د دې وکړه چې د عدالت وضاحت ورکړه شوی وي د هغې نه غټ مثال جمهوریت نه که د دفاع خبره کېږي آیا دغه انتخابات قابل د دفاع وو کاګوره د ولسي جرګې انتخابات قابل د دفاع وو دغه فساد په بندیانو باندې چې موږ د سولې جریان هغه کاده که اوس رابرټ اوبراین دا خبره تصریح کړې نه وای موږ د دغه سولې ته نه شوای تللی او د سولې په مقابل کې هغه غیر مسؤلانه حرکات یا غیر مسؤلانه حرکتونه دا خود ملت تباهي ده د سولې خامخا راتلونکې ده پرون د دې سولې د استقبال نه دا معلومه شوله چې ټوله دنیا سوله غواړي افغانان سوله غواړي او د سولې زموږ د ژوند شیرازه ده اهمیت لري دینی فریضه ده نو دو سولې ته رسېدل بیا هم زه دغه وایمه چې دغه کوم هیئتونه او طالبان نه باید د خلکو سره ځان په دې باره کې هغه د یوه ګروپ په شکل حرکت وکړه
او دغه تیمم چې دو ځي بعد د وی قوي مرجه نه د حرکت کړی وي او د قوي نه دکنه ته اوس دا سینه د پامل کې نه ویلې دا تیم د جمهوریت نه دفاع وړم نه ده د دې وړم نه ده چې د راتلونکو نظام جوړخ پاړه تصمیم ونیسي جوړ کړی دغه څه صلاحیت نه ده ور کړی بل د خوډه رستره خبره ده یعنی د راتلونکو نظام جوړخ چې پاغه کې د طالب او د فاته مختلف ڈلی چی دی یواز حکومت ارگ نه مختلف ڈلی چی دی حزب اسلامی دے جامعات دے دوستن دے بل دے دا خلق دی دے یو توافق تلسی کی دا خو یو دیر پراخ باس کردی اگا باس خو دا دا مذاکراتی ٹیم دا حوصلی نا لول دے نو لازم بنا دا چاول دے یو موقت انتظام لکا یو سرپرست حکومت یا موقت حکومت پا اگا توافق شی او بیا اغا دې ته زمينه سازي وکي دلته دوا خبرې زما ذهن ته راځي چې موږ ډېر فکر هم پکې کړای دی په باسونم شوی دی یو داسې موقت حکومت چې په دې کې دواړه طرفونه یعنی د افغانستان ټول احاد کې شامل وي او هغه د ټولو نمایندګي وکړه خو د هغو په راس کې که یو نظارتګر او د قوت نه یو قوي ګروپ موجود نه وي چې د هغو کارونه نظارت کا هغه په یوه موقت دوره کې قانون اساسي کې تغییر په بعضې موادو باندې تعدیل او د نظام په کیفیت او نویت باندې خبره او د فساد وړل ده د فساد وړل هم ډېره لویه مرحله ده ځکه اوس د څیرو تبدیلول شي اوس ته که یو سړی هغه کېږي لرې کېږي هغه بله خوا د هغو نه دفاع کړه چې دا زما کس دی یا زما حقوق دی یا دلته بیا توکمونه کې رامنځته کېږي مختلف مسایل کېږي داسې یوه قوي مرجع وي چې د حکومت اغه امور نظارت کړی شي او هغه اجرات کې خلاص خلاص ولري او نړیواله ټولنه هم د دغه حکومت نه په همداسې شکل په اقتصادي برخونو کې د افغانستان د ملت د قربانۍ په نظر کې ونیسي چې په کلونو کلونو وکړېدل او بل هغه حکومت یې چې ګټ هغه د یعنې بېطرفه حکومت یې بېطرفه حکومت د مانا چې نه به د یوې خوا خلک وي کې نه د بلې خوا خلک وي داسې خلکو ته د مجال ورکړی شي چې هغه نیک شهرت ولري اعتماد به د دواړو وي او د دواړو په ګډه یو د نظارت ګروپ یو ګډ کمیسیون جوړ کړه ورته د نظارت کا او دا خبره چې موږ په یوه حکومت باندې ورننوځو نور حلقې د نظام یا د نهادونو هغه موجودیت ونه لري دا د ما په نظر مشکله ده او بل طالبان باید په دغو حالاتو کې د نړیوال سیستم د مخې باید افرادو او تنظیمونو ته واقعي رول ورکړه ځکه که موږ غواړو چې په افغانستان کې دلته مشکل حل وي په افغانستان کې نور بېعدالتي د منځه تللې وي یک طرفه نظامونه نه وي او داسې یو نظام رامنځته کړو چې په هغو کې ټول اقوام ځکه موږ چې اسلامي حکومت نوم اخلو ځواک صاحب معنا یې دا ده چې هلته به ټول خلک مامون وي هغه هلته به د اقلیتونو حقوق په خپله هغه وي محفوظ وي د ښځو حقوق به تعلیم به کې محفوظ وي اوس خو دغه د سولې خواته تیږې وراچول دي چې موږ د ښځو د حقوقو نه تشویش لرو او دا په هغه صورت کې موږ لرو چې تېرو تجربو ته موږ که هغه کو نظر کو او یاد موږ نه تاریخ تکرارېږي هغه صوبه چې موږ کړې ده هغه باید په تېرو سیاسي تېروتنو باندې هغه ونه کړه زموږ سیاسون زموږ دواړه ډلې چې اوس د حکومت راتلونکی هغه غواړي ملت تغییر غواړي ملت بدلون ته ضرورت لري او هغه د یو واقعي بدلون هغه تقاضا همدغه ده چې په هغو کې داسې قوي میکانیزم رامنځته شي د دولت د شتون په نظام باندې چې ټول خلک پرې راضي وي ځواک صاحب او دا ملکیت چې موږ وایو دغه سول باید ملکیت د افغانانو وي د خارجیانو د دخل ملکونو نه محفوظ وو ګوره زموږ دوه قسمه همسایګان دي یو همسایګان دي موږ باید دغه تصور خلکو دغه خپل سیمه کې ټول همسایګان زموږ مسلمانان دي او زموږ سره دا تصور باید نه وي چې په ما به تاجکان تعرض کړه نه د هغو سره باید دغه وي دغه یو د الله انعام دی په دغه ملک باندې شي د موږ ټول همسایګان مسلمانان دي او دغه د ټکر حالت نه افغانستان روزی سره دیدی چې د افغانستان سوکولجشی موقعیت په طول د تاریخ ګوره د رقابت مسلمانان دي خو ډېر زیات هم زیات هم افغانان دفعه کولی شو دلته د پاکستان نوم یادیږي که نه د پاکستان په مقابله کې که افغانان متحد وي او دلته وقتی شکل سوله راشي یو نظام راشي چې هغه ممثل د اراده د ملت افغانانو بیا پاکستان سره نشي کولی هلکه موږ امکان داری داسې یو حالت رامنځته شي
چې موږ ویزی ته ضرورت ونه لرو موږ د ایران سره ویزی ته ضرورت ونه لرو او دغه څه دي چې انسانان ورته رسېدای شي افغانان هم ورته رسېدای شي خو مخکې دې ځنه چې موږ د دغو زخمو نه د پاشل حالت نه یا ګاونډیان یا د دغو سول دښمنان استفاده کوي موږ دې ته دلته نور بس کول هم ضروري دي ځکه اوس خبرې د طالب او د دې خواته کوم حیات چې تللی دی د دوی ترمنځ دي کېدای شي دواړه خواوې یا کېدای شي یوه خوا ناسم روان وي ناسم دریز ونیسي آیا داسې څوک شته داسې غږ شته داسې قوت شته دی چې که څوک ناسم قدم ږدي د هغه په مقابل کې د هغه مخه ونیسي یا د هغه په مقابل کې یو غږ پورته کړي دا به یې څنګه په دې وروسته بحث کوو چې د دې مخنیوی څنګه دی ځکه چې که دا نه وي خو بیا خطر او ګواښ بیا خو بله جانبدار صاحب احمد صاحب یو ډېر مهمه خبره ته اشاره وکړله حیات خو د دې خوا نه تللی دی هلته خبرې کوي لیکن دغه حیات ته کومه مرجع چې باید پالیسي ورکړي هغه معلومه نه ده دغه حیات چې باید چا ته گزارش ورکړي راپور ورکړي هغه مرجع معلومه نه ده تصمیم نیونکي مرجع دلته معلومه نه ده سبا ته یو مسلې باندې توافق ته رسیږي ضرورت دا ده چې یو څوک تصمیم ونیسي اخوا ته داسې حیات دی چې ځای په ځای تصمیم نیسي مولوی عبدالحکیم راوستل شو په همدې خاطر چې دا وړتیا او صلاحیت لري چې تصمیم ونیسي دا خوا به څه کوي دلته کابل کې مرجع نه ده معلومه ډاکټر صاحب عبدالله ته به ځي اشرف غنی ته به ځي څه به کوي دغه مذاکرات خو یو غټ مشکل سره مخ نه دي الله خو اجازه راکړه چې دا د احمد صاحب خبرې تایید کړم ډېر ښه مسایل یې مطرح کړه برکت چې دي د په علم او په پوهه بل عرض دا درته وکړم چې دا مجلس لږ ذره راحت کړو د ټوکه دې پکې د تصمیم نیولو مرجع خو معلومه ده ځواک څه په چې تصمیم څوک نیسي څوک دي نو تصمیم خو امریکایي سي تصمیم مرجع معلومه ده بیا صحیح ده لیکن راز ظواهر و چه نه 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 نو څنګه به کوي دا حیات به امریکا ته گزارش ورکوي بیا جانبدار صاحب ستاسو خبرو سره زه موافق یم صحیح ده تصمیم امریکا نیسي بیا نو دې خبرو ته ضرورت څه دی خو تصمیم دې ونیسي تصمیم دې اعلان کړي طالبانو ته دې ووایي چې دا قبول کوي او دا خواخو بیا د هغې نه هم قبلوي بیا نو دې ډرامې ته څه ضرورت دی چې موږ سره کینو او بین الافغاني توافق ته رسیږو نو د پیر صاحب مصاحبه ما واورېدله سید اسحاق آغا ورته همدغه پوښتنه مطرح شوه په تلونیمسکي فکر کومه ده ورته ویلې چې د بن په کنفرانس کې یم څو ورځې خبرو چې تېرې شوې بیا زموږ په مخ کې کاغذ کېښود چې دغه ستاسو د مذاکراتو هغه ده فایله ده او تاسو دا امضا کړئ نو وایي دلته به ماسي کېږي نو خدای دې وکړي چې دلته هغسې ونه اوسي یو څه د افغانانو ملي حاکمیت رعایت شي او دوی ته واک ورکړل شي خو حقیقت د خبرې دا ده ځواک صاحب چې د امریکې اغېز پکې ټاکونکی ده ولې د همدغه حالت نه خو مجبوریت ده موږ یو مجبور ملت یو نو په دغه شرایطو کې زموږ د امریکې طرفین باید لږ تر لږه افغاني ګټې په نظر کې ونیسي او بالاخره له همدغه فرصت نه د زخمي افغانستان دپاره استفاده وکړي په غیر دغه کې خو دوی مجبوره دي چې د همدغه قوتونو سره چې دوی تمویلیي او دوی تجهیزیي او دوی پالي د هغو مشورې مراعات کړه که بیرونۍ مداخله نه وای دا جګړه به نه وای او اوس هم د بیرونۍ مداخلې د قطې په نتیجه کې کیدای شي چې افغانستان ته سوله راشي لیکن که دوی مداخلې ته ادامه ورکوي بیا هم هر لحظه د جګړې چا یو جانبدار صاحب یو تعداد خلک دغه سم تحلیل کوي اوس په دغه غونډه کې چې د چین وزیر خارجه د ناروې او د هند او پاکستان او مختلف هیوادونه او مختلف سازمانونه راغوښتل شوي وو د دې یوه معنی دا هم ده چې اوس امریکا هغه امریکا نه ده چې څه یې خوښه یې هغسې وکړي د بن غوندې کاغذ راوړي او په ټولو باندې امضا کړي دلته نور هیوادونه هم شته نور خلک هم شته دی چې هغه مشکل ایجادولی شي نو څه په کار دي چې دغه مشکل ایجاد نه شي داسې یو توافق ته ورسیږو چې هغه د سیمې د نورو هیوادونو ملاتړ هم ورسره وي ډېر ښه سوال دې مطرح کړ
ګوره په تاریخي لحاظ باندې افغانان هغه وخت کامیاب وو چې معتدل سیاست او د توازن سیاست یې رعایت کړی، یا ډیپلوماسي یې متوازنه وه. اوس که موږ منطقوي اجماع باندې یو څه بالنسبه حساب وکړو، دغه موازنه به رامنځته شي. یعنې افغانان که غواړي چې خپل ملي منافع تعمین کړي، باید په یو طرف باندې ډډه ونه لګول شي. منطقوي اجماع کولی شي چې د امریکې سره په مناسباتو کې دغه موازنه وساتلی شي، او بالاخره موږ د دوه قطبونو په منځ کې د غنم دانه ونه وستو. هماغه د امیر شېر علي خان په قول باندې چې افغانستان د ترازو شاهین ده، او په سیمه کې په ده باندې توازن برابرېږي، نه داسې دا د غنم دانه یي چې وړه شي. ځکه چې د هغه برتانیې د استازي د خبرې په مقابل کې بالکل بالکل. اوس موږ باید د توازن پالیسي ولرو. ستاسو سوال ډېر په ځای ده، او فکر کوم چې کرزي صاحب ډېر دغه مسایلو ته توجه کول او دغه روابط مراعتول. یعنې اوس باید چین و روسیه و ایران د آسیا منځنۍ آسیا هېوادونه، دا باید موږ همیشه وپالو، او په دغه منطقوي اجماع کې یو استحکام رامنځته کړو، تر څو پورې چې واقعاً هم امریکا پرونی امریکا نه ده. لیکن د موږ مبارزه لازمه ده چې خپله جغرافیه کې دغه توازن د نړیوالو د رقابت مشروع توازن رامنځته کړو، او دوی سوله ییز میتود ته وهڅوو چې د افغانستان د خلکو د وینې او د تویدو مخنیوی وسي، او زموږ هغه انکشافي امکانات موجود دي هغه نه ګټه پورته شي. یعنی د افغانانو یو فعال رول ته ضرورت شته دی. دا که حکومت دی، دا که طالب دی، او دا که د دینه بهر سیاسيون دي، مختلف شخصیتونه دي، د تزرر شته چې د یو فعال رول ولري، او دغه وضعیت کنټرول کې یو توازن را بنست کی. واخې ملي قوتونه خصوصا یو شی چې کمښت په ډیر تعصب سره او موږ اوس پیګو چې ګوره د غازی امان الله خان را وروسته د محمد ګل خان مومند، د غلام احمد فرهاد او اوست نور مترخی شخصیتونه چې هغوی د ملت په اړه ډیر فکر کاوه، د هغو ارمانونه کوي خلک. نو لازمه ده چې دغه طرفین له پخوانیو انټرنسیونالیستي یا بین المللیت نه یو څه په خپل کور دننه فکر وکړي، سره ده چې ګلوبلایزیشن نه مخنیوی نه کېږي. ولیکن د اروپا تجربې ته وګورئ، دلته پولې دوی یو د بل پر مخ پرانیستي دي، لیکن خپل ملي هویتونه، خپلې ملي ګټې هم ساتلي دي. موږ هم کولی شو چې عین نقش ولوبو د ګران افغانستان د پرمختګ لپاره، له همسایو سره ښه اړیکې ولرو، ګاونډیو سره، او پولې پرانیستي اوسي. لیکن د افغانستان ګټې ډېرې مهمې دي، او دا اولویت ولري، نه دا چې ایډیولوژي او یا ځینې سلیقې چې هغه په فروعاتو کې راځي، یا ځینې مثلا مذهبي تعبیرات، هغه ته باید موږ په دویمه درجه اهمیت قایل شو، او لومړی درجه اهمیت باید ملي منافع ولري، افغاني هویت ولري، او زموږ تاریخي او عنعنوي ارزښتونه ولري. په دې ترتیب کولای شو چې دغه توازن یا بیلانس رامنځته کړو. ډېره زیاته مننه. کور مدان سلامت سي. همت د بیلانس خبره شو. الله بیلانس خبره په دغه مذاکراتو کې ما مخکې تاسو ته اشاره وکړل. مذاکرات د یوې خوانه یو منسجم ټیم دی، د بلې خوانه یو ګډ وډ ټیم دی. لیکن اخوا ته طالبانو په اړه چې یو تشو اندېښنه شته دی، او هغه کېدای شي مذاکراتو کې د دوی د غلط یا ناسم دریځ نیونې سبب شي، یو کاذب غرور دی چې داسې فکر کوي کنه چې موږ فتح کړې ده، او دغه د امریکا شکست خوړلی دی، او بس د یو فاتح په توګه فکر وکړي. نو آیا که طالب غلط دریځ نیسي، که فرضاً دغه هیئت چې د حکومت خوا نه تللی دی دا غلط دریځ نیسي، هر څوک غلط دریځ نیسي یا غلط ګام دي، په ملي سطحه باندې دغسې یو قوت، یو څوک، یو ځای شته دی چې هغه کنټرول کړي، مهار کړي، مخالفت یې وکړي، او دا مخالفت یو معنا ولري. ځواک صاحب ښه مهمه خبر دې وکړله. زموږ مشکل تشویش د ملت همدغه دی. اول دا چې ملت سوله غواړي، او ملت په دغه جنګ کې قرباني ورکوي. وروسته د دې چې امریکان وځي، د جنګ بڼه بدلیږي، د جنګ رنګ بدلیږي، او په شرعي لحاظ د جنګ بڼه داسې حالت ته ځي چې په افغانستان کې ګوره درې څلور اصله ډېر ډېر مبرم او ضروري هغه د مسایل دي. فقر دی،
مکفات ایران و سوک دیده سی گمان وانا که ویچه زا جنگ گتله شما زکا فقیر ورزی مراجعه که مراجعین مگا دیر لرو زمونگا شاو خواد است آقا ملکون خریدارانم دیر شده خریدارانم دیر شده دیده دو کابل پا حوزه که پزرگون و خلق دیده حاضر دیده شده و جنگ تا ادامه ورکا او دا دیده پروانه لری یوی مرکیگی دوی مرکیگی خود مجبوریت دی وجه نه و لوگه دا دی فقر دی پاره که موگا مشکل و نه لرو او برکه تاس فکر و که امریکا کشش کرده یا چی دیده پرونه جلسه تی چوم را یو بین المللی رنگ ورکا منای داده شی امریکا او دی وزیر خارجه دی قطر دا خبره ورکه شی دا جنگ بایلون که و گتون که نه لری دی و منا درلو دلا سره دیده شی دا ثابت دا شی و گتون که موجود و خود زورور دیده زورور دی روسان پا وقتیم دا خبره تکرار شوله کله چې روسانو وتل موږ په داخلي جنگ کې په مشکل سره ککړ کړو خلک د روسان ورش ولا او خبره پدې شو چې مجاهد او کل پلاني دا وکړ د نجیب سره په څو کړه په جنگ کې موږ غو اوس خدای نه خواسته کده سناریو تکراریږي یاد دې مقابل لور چې اوس داس فکر وکړ چې د ماته څنګه خلک دې زه خریدار لرم هغه جنگ ته لمن وایي او وایي چې جنگ مدیریت کولای شم سوله مدیریت کولای شي د مثال نه لري په جنگ کې هم دوبه ل جنګ مدیریت نه شوی کړلی د سر سړی کې ورکړل او د سر سړی هم ګوره هغه دې موږ هغه ونه وژل روسان ونه وژل امریکایانو ونه وژل هندوانو نه دي وژلي نور اغیارو نه دي وژلي په خپل کور کې راته بام کېښودل شه زه تروش ولمه او ډنډوره یم تر اوسه پورې لګیا ده د سولې مدیریت هم که سړی وکړه موږ ډېر ضعیف خلک وو په دغه سولې مدیریت هم موږ ونه شوی کړی په سوله کې مو هم خپل دراز خلک د لاسه ورکړل هغه مو په کور کې ورکړل په دفتر کې هم د لاسه ورکړل خو نه م سوله مدیریت کړی شوی نه جنګ مدیریت کړی بیا د امریکایانو او د ناتو په موجودیت کې موږ بعد د جنګ نه ښه مدیریت کړی وای او تر ډېره حده پورې موږ ځکه درې نیم لکه پوځ هم درلودله مدرن وسلې هم درلودلې قوي بې درېغه د نړۍ وال کومکونه زموږ سره وو خو په دې کې موږ پاتې راغلی یو اوس دو دواړو خواوو ته په کار همدغه ده چې که مسله موږ په دې ته هغه تصور داسې راسره وي چې موږ طرفداران لرو د امریکا حمایت راسره هغه دی ملګری دی بیا به دا د یوې معاملې معنا ولري او د معاملې نه د ملت تشویش موجود دی د دې دپاره خو زه وایم اوس بعضې نهادونه د دې به ما خو څوک نیسي اوس امریکا کېدی شي د دې لپاره یو ملي حرکت ته ضرورت دی او ملي حرکت چې دلته کوم هغه خلکو د سولې لپاره مخلصانه صادقانه کار کړی دی درې څلور کاله مخکې هغه ځواک صاحب دلته د سولې نوم اخیستل که د سولې نوم اخیستی په نامه د القاعده په نامه د طالب باندې یا په نامه د ګلبدین د بان باندې یادېدلې او اوس چې ملت ټول سوله غواړي د دغو سولې د قوت لپاره زموږ مشرانو مسؤلیت دی د ملي ځوانو مسؤلیت دی علماو مسؤلیت دی دا یې درېمګړی طاقت ضرور به رامنځته کېږي او د دې ضرورت شته دی اوس یو څه حرکات هم شروع شوي دي چې د هغو هغه باید سالس به خیر خلک وي داسې خلک وي چې دواړه خواوې د ملت دغه هر فرد ورته عزیز وي او د ملت منافع ورته ضرورت وي یو څه حرکتونه شروع شوي دي زه خو وایم داسې که مثلا د په دو کې د سید اکبر آقا شورا د یا د هغه د شورای شروع شوي دي او د دو انسجام ته ضرورت یې د ملي اجماع ته ضرورت یې او طالبانو ته د دې ضرورت یې بیا هم په طالبانو زه دغه کوم ځکه چې زه د طالبانو سره په ملایکې شریک یم زه چړي وم ملا وم او په ملایکې ورسره شریک یم او په خاندانی سیستم ورسره شریک یم هغوی باید ملت لاس ورکړه ملت ټول د ځانو بولي په ملت کې تجریدي حرکت ونه کړه د ملت ټول احاد و نظام دپاره چې هغه د ټول افغانانو دپاره موږ تاسې کې راجمع کړی شو زموږ د مشرانو عزت په اساسي توګه د علماو ګوره اوس زموږ په ملک کې د علماو عزت نشته دی زموږ محراب خوړ دی زموږ د محراب ساتنه نشته ده زموږ د ځوانانو نشته دی هر افغان ته د عزیز افغان په سترګه وګورو او هغه مهاجرین چې موږ یې په هغه کې لرو په اروپا کې لرو د اوس په تشنه اسمان باندې لوګي تګي ناستي یا په مهاجرت کې موږ څومره لوګي تند سره مجبور مخلوق لرو دلته څومره بې ځای خلک لرو د ټولو د مدیریت لپاره یو صحیح فراست او یو صحیح نیت یو محور ته ضرورت دی او لاور ته ضرورت دی چې موږ د ورنه ولرو او مسؤلیت داسې ځان ته متوجه کړو چې موږ د هر فرد په مقابل کې مسؤلیت لرو او هر افغان د دې مسؤلیت لري الله دې زموږ په ملک کې داسې یو نظام او
توافق راولی چې ټول تنه خوشاله او خیر اسمنه کور مدان سلامات سي ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو ملر